هغه دوستان چې ټلیفون یې کړی وو او هغه دوستان چې ټلیفون یې ونه شو کړلی ټولو نه مننه. هیله مند یم چې دوستانو خپل ملي او اسلامي شاعر وساتئ. د موږ درنښت، د موږ عزت، د موږ اوقار په دې مسایلو په ساتلو کې ده. که دا نه وي موږ هېڅ کې نه یاستو. نو دې له کبله تاسې د ټولو ښېګڼو سره په پاک الله سپارم تر راتلونکې اونۍ پورې چې د ملي یووالی بل پروګرام تاسې مبارک حضور ته وړاندې کوم. تاسې د خدای ساتندوی او مرستندوی وي هفته او اونۍ او ټول عمر مو نیکمرغه او سوکاله. لطفا ما ته هم د خیر دعاګانې وکړئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.